اردن کټلنګ سیمه کې د غلا په الزام کې په یو دیارلس کلن ماشوم باندې بدترینه تشدد شوره. اف آی آر تر مخه په مبینه توګه شپږو کسانو دیارلس کلن ماشوم په رسو تړل لري او سخت تشدد یې پې کړی دی. مهم خبر تاسو ته درکو، د مردان کټلنګ سیمه کې غلا په الزام کې په یو دیارلس کلن ماشوم بدترین تشدد شوره. د اف آی آر تر مخه په مبینه توګه شپږو کسانو دیارلس کلن ماشوم په رسو تړل دی او سخت تشدد یې پې کړی. تفصیل معلومو د خپل همکار خالد اقبال نه. جی خالد، تفصیل نه خبر کوي؟ جی بالکل نور، دراصل معامله د کټلنګ تحصیل چیچاړ سیمه کې یوه داسې افسوسناکه واقعه رامنځته شوې ده چېرته چې یو دیارلس کلن ماشوم باندې د غلا په تور کې مقامي تنانو داسې تشدد کړی دی چې دغه ماشوم بې هوښه شوی دی. کارلنګ تانه کې د اف آی آر مطابق شپږ تنانو دغه ماشوم باندې سخت تشدد کړی. اف آی آر کې وایي چې دغه تنانو په شریکه دیارلس کلن ماشوم خزیر چې کومه نامه ده په کمره کې بند کړی دی. اول یې ترې کپړې ویستلي دي او بربند کړی دی، وخلې ټکولی دی او بیا یې ورته د بجلۍ کرنټونه شارټونه ورکړي دي. د زیات وخلو ټکولو وروسته دغه ماشوم چې کوم دی دا بې هوښه شوی دی او د ماشوم رشته داران وایي چې بیا دغه خریز چې کوم ماشوم دی په سړک یې غورځولی دی. بل طرف ته چې تشدد کوونکي ملزمان رشته داران دي، د هغوی دا موقف دی چې دغه ماشوم به په کورونو کې غلاګانې کولې. د دې خلاف پولیسو اف آی آر درج کړی دی. دوه ملزمان سودې ته باندې نیول شوي دي، ولې چې کوم بقایا څلور کسان دي هغوی د عدالت نه بیبیه ترلاسه کړې ده. جی صحیح مننه خالد اقبال، تفصیل لپاره.